مسلمان یم ایماندار یم د جذبې نه مالامال یم د قران سره می مینه ده حکمونو تابعدار مسلمان یم ایماندار یم د جذبې نه مالامال یم د قران سره می مینه ده حکمونو تابعدار قیامت باندې ایمان لرم او مرگ باندې ایمان لرم د دغه پورې ژوند کوم بس دغه ته ساری قیامت باندې ایمان لرم او مرگ باندې ایمان لرم د دغه پورې ژوند کوم بس دغه ته ساری مسلمان یم ایماندار یم د جذبې نه مالامال یم د قران سره می مینه ده حکمونو تابعدار قسم دې که د بمونو نه می یره کېږي یا ستاسو د سپونو نه می یره کېږي منم چې تا سره اسباب د دنیا ډیر دي په خدای که د وجلو نه می یره کېږي قسم دې که د بمونو نه می یره کېږي یا ستاسو د سپونو نه می یره کېږي دا منم چې تا سره اسباب د دنیا ډیر دي په خدای که د وجلو نه می یره کېږي د جهاد سره می لګي مجاهدو کې حساب یم مسلمان یم ایماندار یم د جذبې نه مالامال یم د قرآن سره می مینه ده حکمونو تابعدار یم تا وکتله دغه د قرآن جذبه تا وکتله دغه د ایمان جذبه تا سوي چې کفر به کامیاب پاتې شي تا وکتله نن د مسلمان جذبه تا وکتله دغه د قرآن جذبه تا وکتله دغه د ایمان جذبه تا سوی چې کفر به کامیاب پاتې شي تا وکتله نن د مسلمان جذبه حکمونه د الله منم په دین محمد باندې قربان یم مسلمان یم ایماندار یم د جذبې نه مالامال یم د قرآن سره می مینه ده حکمونو تابعدار یم ما ته قرآن ستا د حقوقو حکم هم کړی ما ته قرآن د ښه سلوکو حکم هم کړی زه د چا مذهب کې ګستاهی نه کوم خو د ګستا سره د لوبو حکم هم کړی ما ته قرآن ستا د حقوقو حکم هم کړی ما ته قرآن د ښه سلوکو حکم هم کړی زه د چا مذهب کې ګستاهی نه کوم خو د ګستا سره د لوبو حکم هم کړی غیرتی یم ننګیالی یم د الله نه مدد غواړم مزګزار یم مسلمان یم ایماندار یم د جذبې نه مالامال یم د قرآن سره می مینه ده حکمونو تابعدار یم